بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو، علم خان شیرپا ویلفیر فاونډیشن رجسټر ته د دغه لرو پرتو سیمو نه دغه زنانه راځي. دا مورکې دا خوم ده، مردان ده او بار بار هم ویډیوګانې وکړې. د دوی په کور کې 10 جینکې دي او په هغې کې 4 مازوره دي. په دغه 10 جینکو کې د مور سره 3 رویرې دي. هغه 3 رویرې چې نه مور لري نه پلار لري، د دغه دواړو سایه نه د هغوی د وینا مطابق هغه محرومه دي. ګرانو کتونکو، سیاست هم په خپل ځای، صحافت هم په خپل ځای، خو سوشل ورک چې کوم دی نو دا بره د الله کیمره لګېدلې ده، الله پاک ویني. او زه هغې دغه ته ډېر زیات خوشحالېږم چې چا سره د موبایل نمبر یو زه پکې ووایم او تاسو ورته ډایرکټ پیسې رالیږئ. خو په دې هفته کې چې ما څومره ویډیوګانې وکړو د چا د موبایل نمبر یې مې ویلي دي نو د 1 ګنټې نه زیات نه دي پرېښي. 1 ګنټه کې مغه ذهني بعضې خلکو لیوني کړي دي او کم چې روغ خلک دي نو هغوی موږ ته تپوس وکړي نو زه ورته وایم یاره بل نمبر ولا چېرته را پیدا کړم، خو موږ ته یې رالیږي نو داسې به یې درته شمېرو چې دا ستاسو پیسې دي او دوی له ورکړئ. دا یو افغاني رور دی دوبی، هغه واده کړې ده چې زه به دوی له بیا هم رالیږم او یقینا دا ډېر زیات حقدار دي. د دوی د کور کرایه، د دوی نور جون جواک ډېر زیات سخت دی. خو ډېر خلک وایي یاره علم خان شیرپو کنځلې کېږي، ردې بدې کېږي. دا 2018 نه دغه سلسله روانه ده، خو ما ته وي په ما خفه کېږي. زه هغوی ته وایم په دې مه خفه کېږې. ما اوس یو ویډیو وکړه، اوس یې لږ شازه چې دغه کوم دی نه مې لږ مخکې اپلوډ مې کړه او ویډیو مې په څو کړله. د پاکستان تحریک انصاف پرون جلسه وه، احتجاج و، هغې له چې کوم دی نو کارکنان روان دي. هلته کې چېرته انتشاري ټولې 4 پولیس په پنجاب کې راګیر کړي دي او وجلې. نو چې وجلې نو زموږ د 400 کارکنان، مشران، فضل شکور خان، ظفر خان، شاهد خان، اعزاز خان او داسې نور کارکنان هغوی لګې شوي دي او دغه 4 پولیسواله یې د مرګ نه بچ کړي دي. په هغې کې ما دا ویلي چې دغه انتشاري ټوله چې دې ته راننوتې ده د دې دی تحقیق وشي او دا یو بله نومایي کوله، یو بله مسله را پیدا کوله، یو بل بیا په خلکو به FIR وي. نو خلکو چې په هغې کمې کنځلې کړي دي، نه په پښتو پوهېږي نه په ویډیو پوهېږي، نو داسې خلکو نه به زه ګیلې کوم او داسې خلکو نه به تاسو ګیلې کوئ. داسې خلکو نه ګیلې مه کوئ. هغه نه حجره پاس دي، نه جومات پاس دي، نه تربیت شوی دی، نه په څه پوهې دي، نه صحافت پېژني، نه د صحافتو په اصولو پوهېږي. چېرې د دې کومې خبرې کوي دا څه دپاره کوي. 100% دغه ویډیو چې کومه ده د دغه ظلم خلاف به چې یاره ته یو جلسې ته یو احتجاج ته داسې کسان راننه باسي چې هغه تا ته انتشار دغه کوي یا املاک موږ وایو چې دغه څیزونو مخ ونیولی شي. نو په هغې باندې هم خلکو خبرې ده. مورې څه به وایي؟ بس دا به وایم چې دغه شان غریبي عاجزي هم دی او دغه شان د کور کاریانې راباندې ډېرې جمع شوي وي چې څوک را سره رالېږلي وو نو هغه مې په کور په کاري د 2 میاشتو ورکړه، د یوې میاشتې هم کرایي راباندې پاتې دي او دغه شان زما بچي دغه شان بیماره پرتې دي، هغه مذوبانې هغه هم دغه شان بې ډاکټره، بې دارو، بې درمله، بې پلاره، بې وروره په کور کې راته دي. دا ورېرېګانې مې نه پلار نه ورور شته نه مور شته. دا غم هم زما په سر هم بار دی. بېګا زما په دې تشه باندې دغه راغلی و، بلډ پرېشر مې های شوي و، شوګر بیماري مې دونه پیسې را سره نه وه چې ما به ځان له ډاکټر له بوتلې په دوایانې مې ځان له اخیستې وې چې چا رالېږلي و هغه په کریانو په بیډ نه ولګېدې او زه دا دې بیا هم رالم. الله عزت او کلام خیر غواړي. په ټول ورځ ګرځم په دغه بیمارو باندې چې زما خیر زکات څوک راته راکړي څوک راته را نه کړي او واپس کور ته راشم. دونه وشي چې 200-300 روپۍ زه کور ته راوړم، په هغې به زما څه کېږي؟ هېڅ نه جینکې ساتي سره د خپل ماشومان په دې یخ ساتم، هغه هم وکړي تږي تندې تېروي په هغې به دا یو افغاني رور دی په دوبۍ کې و، ته به ډېرې دعاګانې کوې 10,000 روپۍ دله رالیږلي. ښه صحیح ده، الله یې کامیاب کړي، الله یې خوشحاله لري. بس چې چا دا پیسې رالیږلي دي الله دې الله ارمان پوره کړي. دعاګانې ورته کوه. ښه صحیح ده. اوس هم څه ګزاره شوې ده؟ بس او ګزارو شه 2 میاشتو کریم ورکړه. 2 میاشتو کرایه ورکړه. ګرانو کتونکو د 2 میاشتو کرایه ورته پاتې وه او اوس دا کرایه به ولې اوس ورکړو او په ما خو جمع شوي دا قرضونه دا د ماشومان یا وړه یا غوړي یا چې زه خو په قرض بچي راوړم چې کله راشم خیر که څه وي هغه دوکاندارانو له زه ورکړم
اخر په قرض پور هم نه کېږي زویه تر څو پورې هغې مال راکوي خو بیا هم خدای ورسره ښه وکړي چې بیا ماته ناکام کوي الله دې ورسره خو کړي او دا الله سره تجارت دی ګرانو کتونکو موږ ته هغه مردان والا هغه زنانه چې یو بچی دی 10,000 روپۍ یو کس را لېږلي هم دوبی نه دي او یو ورور چې کوم دی د سعودي نه 3,000 روپۍ را لېږلي دي او هغه دې نه مخکې 15,000 یو ولېږلې 15,000 بل را لېږلې وې دوی له هم پکې 15,000 را لېږلې وې مخکې ویډیو کې مو ورکړې وې بل چې کوم دی جواد خان د هغوی خوراکۍ ده د کور نه 75,000 روپۍ چې کوم دی نو را لېږلې وې هغه 15 بچو مور دپاره او یو بل ورور د سعودي نه چې کوم دی نو 60,000 روپۍ را لېږلې وې عبدالله ورور چې کوم دی نو هغه 4 ماشومان دي 3 لوریانې او یو زوی ډېر ضرورتمند دي هغوی هم ډېر زیات ضرورتمند دي د هغې دپاره یې 2,000 روپۍ را لېږلې وې الله پاک دې ولې دا 2,000 په کروړه باندې بدلې کړي ځکه چې ډېر په مخلصۍ سره دې نه مخکې بار چې کوم دی نو هغه هم را لېږي ګرانو کتونکو دا هم ډېر انتخایي ضرورتمند خلک دي خو مدد هم کېږي نو چې به دا د دې قرضونو نه دغه شي 4 ورته معذوران دي دا مور وایي او 10 جینکې دي داسې ده که نه مورې کور کې دي 10 جینکې دي دلته نشي راوستې معذوران نو هغه به زه څنګه هغه غټې هغه راوستې شمه نشم راوستې بچي هغه یو په خپله بیماران دي زه په خپله بیمار یم هغې به زه څنګه دلته راولمه هغه غریبانان خو نشي راتلی د هغې په ځای دا زه راځم که نه دا د هغې په ځای دا تاسو ته دا ټولې خبرې دا دې وکړمه ګرانو کتونکو ضرور ورسره مدد وکړئ